السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خودير وقت بعد في يوتيوب چینل و فيسبوك پانا ما تاسو موږ ګوره ډیر زیات مصروفیاتونه بعد لګرا بیدار شو زموږ د مرګری د یاسین ملک د ریسټورانت افتتاح دا او موږ ته وینا کړو نو ورتک زموږ ډیر زیات ضروري و را سره خوا کې ناس پهلوان مردانی دي احتشام دي او بلاره به ان شاء الله سمندر روچتو بقای زمونږه زیشان چې کوم دی غال رډی رسیدل نور مرګرو سره نو التک بډیر د وایز مرګری راځي مونږ سره اوسه ولاګ په د زوړ یادونه تاسو ته ځکې زیت سمندر موروچت کو ڈائریکٹ کم پہ خرچ وکړل پیسے ولا ما ورکړل مې زته په ویډیو کې صرف ورکا په ویډیو کې مې پیسے ورکړل چې پوزیشن دې جوړ شي او دا مو سره جونی سیف ناشته جونی دا گریٹ ساګه چلے برو مزه مزه جونی سمندر لمه پیسے ورکړل مې ویډیو کې تو ورکا چې پوزیشن دې جوړ لکه نور ورکا بټو ته کور پاتې زه بیا ځان لګړو کې کنا کرے گا هله سمندر ساخانه دی بلاک کې زموږ په خبره غوښتي ما ته ځو لاړ نه ته وسوایو سو
بولی زبدا وای ما چې ټول یوټیوب وړاند را غونډې شوی وړه چې خوشاله شوم چې څو رحم یوټیوبر سره را غونډې کی موږ لري چې خوشالي کو بلکې یاسین بھائی زمون رور بھائی سره د ما سره ټیم کیم کار کړی دی نو زه د خپل کوم چې څو هم مطلب میناوال لري د هر چا میناوال چې راغلی دی سیګه چې تاسو اوپننګ تراله هم دا غشان ورته ټول کامیاب کړي وړه نه زه د مزه وګ چې په ټول ور کامیاب شي نو جذبت ابراهيم د زمان يت مسلمان اها زمان ایمان د چبوتان د کعبه نوزي اها کما کلی مون خو پختانه یو ګن استاهر ول عمر اسان لګه چپل چې د خپل again me que mata pata dosa ha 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 وای دا سکار دے چے ریسٹورنٹ نرال ودل تک تے کم گئی چ بکے تر رسی دل تک دی یو مرگری سکار مار دے ما ائس کریم ور تو خرو لومبے خبر دا دا چے ریسٹورنٹ ډیر زبردست لوکیشن کرے دوی ما خبر دا دا چے کانا نو کمپرمائز ډیر زبردست کانا وا پدور گنہ کی جدی مول سور ارینجمنٹ کڑو نو لکدا چے بیا ڈیلی بیسس باندې بل نور اند دینہ خوی ډیر زبردست کانا وا سمندرہ دا یاسین دا ریسټورنت د کانه بارے کې وسو ماشاءالله 10 زبردست خوراک او 10 زبردست کنه دا شاته چې کوم دا شاته چې کوم دا غوې دي راغلي دي لم قرانګو لم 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 خوړلې دي لم خوړلې لای خراب دي یار خدای خوراک ډیر کی ډیر زیات کی کنه نو بھائی موږ به تک ایس کریم خورو ستاسو نو موږ اجازه تخرو ان شاء الله بل خپل بلاک کې ملاوي کو ترغي اجازه راکې